قدرمنو لوکمانی حکیم د نړۍ په تاریخ کې یو داسې شخصیت دی چې داغه حیثیت منل سوی دی، داغه دانایی پوها زیرکتیا او شاروالی دا منل سوی دی. قرآن پاک هم د ذکر راوړی دی، یعنی په قرآن پاک کې د ده په نامه پوره صورت صورت لوکمان موجود دی، تاسو په خپل هم کتلی سی. نو یو شخصیت چې په قرآن کې ذکر کیږي نو له دې څخه مراد دا دی چې د ده کریکټر، د ده ژوند، د ده ژوندلیک، د ده هغه اعمال چې ده تیر کړي دي هغه د الله تعالی خوښ سوي دي او هغه یې له موږ سره شریک کړي دي چې داسې یو سړی و داسې. نو که چیرې موږ علما وګورو، مفسرین وګورو، نو هغه په دې کې بیا اختلاف لري. دوه درې داسې علما شته، مفسرین شته چې هغه یې نبي ګڼي. نور اکثر علما چې دي هغه وایي دا نبي نه دی، ځکه چې د ده په ژوندلیک کې داسې خبرې هم راځي چې ده یو وخت غلام پاته سوی دی، مریی پاته سوی دی. نو مریی چې دی هغه د نبوت په دغه کې نه راځي، په زمره کې. نو ځکه د ډېرو علماو په دې خبره اتفاق دی چې دا یو حکیم سړی و، د حکمت سړی و، له حکمته ډک پوه سړی و. الله تعالی یو مخصوصه پوهه ورکړې وه، زیرکتیا یې درلوده. نو د هغه پر بنیاد باندې و ده ته ولی الله ویل کیږي چې د الله تعالی دوست خو دی، نبی نه دی. نو د ده چې کومه دانایي په برخه سوې ده، د ده چې کومې خبرې په برخه سوې دي، د چې خپل زوی ته کوم نصیحت کړی دی، دا قرآن راوړی دی. خوندور انداز یې دی، خوندورې خبرې دي. زه که خدای کول کوشش دا کوم چې د ده هغه نصیحتونه چې په قرآن پاک کې راغلي دي، خصوصا هغه، او بیا ځینې مفسرینو هم راوړي دي هغه، له تاسو سره جلا په یو جلا ناسته کې شریک کړم. نو غرض به مې دا وي چې ده کوم خبرې کړي دي، کوم عمل یې تیر کړی دي، له هغه نصیحت څخه بیا معلومیږي. او قرآن چې څنګه راوړي دي، بس دا ته سړي ته اندازه ورکوي چې دا سړی په خپله پوهه رسېدلی و، او دا د الله تعالی له طرفه څخه یو انعام و ده ته ورکړل سوی و. الله تعالی په قرآن کې فرمایي: وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. نو وای ظلم لوی چې دی هغه شرک دی، الله تعالی سره چې ته کوې نو الله تعالی سره شریک مه نیسه، الله تعالی واحد ذات دی. دا د ده خپل زوی ته نصیحت دی. نو کتابونو بیلابیلې نظریې دي، د مفسرینو بیلابیلې خبرې دي، یعنی دونې خبرې به د ده په ژوندلیک کې درسره شریک کړم، تاسو به میران سه چې کومه یې ومنو. د دې وجه دا ده چې دا شخصیت په قرآن کې ذکر سو، نور شاته ژوندلیک دونې نه دی څرګند. نو مفسرینو چې کومه څېړنه کړې ده، نو د ډېرو مفسرینو، د ډېرو علماو خپله ځاني رایه راغلې ده مخته. نو ویل کیږي چې دا شخصیت چې دی، یعنی لوکمان حکیم، دا تر عیسی علیه السلام هم 1400 کاله مخکې تیر سوی دی. ځینې وایي چې 1100 کاله مخکې، ځینې وایي چې د دغه 1100 او 1400 کلونو په مابین کې تیر سوی دی. اوس نو ځینې خلک وایي چې د ده د پلار نوم چې وایي دا باعور، باعور په عین باندې ویل کېدی، او باهور چې وایي بیا د باهور دغه رنګه بیا راغلی دی. ځینې وایي چې یا بس باهور چې وایي دا د تاریخ زوی وي، تاریخ چې دی هغه سړی دی چې د ابراهیم علیه السلام پلار دی، یعنی د ده دریم پلار لهلته له ابراهیم علیه السلام سره ګډیږي، نو هغه زمانه ته نږدې دی. نو دا سړی چې وایي، ځینې بیا وایي چې دا د ایوب علیه السلام چې و خوریی و، ایوب علیه السلام په زمانه کې و. ځینې بیا وایي چې خوریی نه و، د ده مور او د ایوب علیه السلام مور سره خوندې وې، نو د خاله زوی وي، زموږ خلک تروري ورته وایي، د تروري زوی وي. او د ایوب علیه السلام په زمانه کې چې د ده کومې خبرې راغلي دي دا هم سته. او د داود علیه السلام په زمانه کې ځینې وایي چې دا سړي ژوند کاوی، د داود علیه السلام څخه د حکمت او دانایي خبرې زده کړې وې. بلکې په دغه زمانه کې په دا بني اسرائیلو کې، یا په هغه زمانه کې چې دغه کم کام وي، د هغو دی مفتي وي، قاضي وي، داسې خبرې، داسې پندو نصیحت یې کاوی چې فتوایې به هم جاری کولې، فتوایې به هم راایستلې. چې کله داود علیه السلام نبی سو، بیا نو ده دا کار پرېښوی. ده به دا ویل چې زیاته د نبوت کار چې دی هغه داود علیه السلام ته ورکړل سو، نو د یو قاضي په توګه زه زیاته دا واک نه لرم چې زه به فتوا ورکوم، زیاته دا واک د داود علیه السلام دی، هغه پوهېږي، فتوایې پوهېږي چې د الله تعالی له طرفه کومه خبر پر ده راځي، بس پر ده باندې به عمل کوو.
اندازه وکړي چې دا خبرې ګرځي د په اړه راغلي دي. ځینې وایي چې د مصر او سودان په مابین کې یو سیمه ده چې نوبه ورته وایي، دی د نوبې اوسیدونکی وی نوبای وی. ځینې وایي چې د دغه یو سړی و د عاد لقمان بن عاد نومېدی. نو دارنګه د هود علیه السلام په زمانه کې چې کوم عذاب راغلی و نو دا لقمان په هغه زمانه کې ژوند کاوی. بیا ویل کیږي چې د عذاب په وخت کې دی له هود علیه السلام سره یمن ته تللی و کډې کډې وله د عذاب څخه. بیا هلته پاته سوی و، عربو ډېر احترام او عقیدت ورته درلودی. ځینې مفسرین بیا وایي چې دغه د عاد په قوم کې چې کوم لقمان ذکر سوی دی هغه له حکیم لقمان سره یو تعلق هم نه لري، هغه جلا سړی دی او دا جلا سړی دی. ابن کثیر ورته وایي، مشهوره تفسیر یې دی، لوی عالم دی، هغه وایي چې دا سړی د سودان وی، دا په رنګ تک تور وی، هغه توران خلک چې دی د سودان غله دغه نوبي قبیلې څخه وی، ګر سره حبشی غلام وی او د غلامۍ په زمانه کې د وزې پوولې وی، تجارت یې کړی وی. تر دغه حاله پورې لیکلی دي چې وخت وده ته خپل مالک ویل چې ته ماته د یو ځا حلاله کړه او په دغه کې یو دوه تر ټولو ښه شیان چې په دا پسه کې ته حلال کړې دا وزه دا ماله راوړه. نو وایي لقمان حکیم چې وزه حلاله کړه نو زړه او زه به یې وراړه ورته کښېښول چې دا په دغه وزه کې تر هر شي ښه شی دی. نو بل وخت بیا دغه مالک ورته وویل چې ته اوس داسې وکړه، یوه وزه راله حلاله کړه، نن تر ګډو بېکاره شی ځینې راړه چې هغه بیا چیشتی سي موږ یې وخورو. نو لقمان حکیم په دغه وار باندې بیا زړه او زه به وراړو. هغه مالک ورته وایي، دا دې څنګه کار وکړي چې ما ښه غوښتل تا هم زه به خوله را زه به را زړه راړو او دا وار چې بد غواړم تا بیا زه به زړه راړو. نو ده ورته ویل چې دا خبره داسې ده، د حکمتو دانایي ځای درښیم چې وایي زړه زه به چې دا دا وایي که ته ښه وساتې بس تر دغه ښه شی په بدن کې نشته او که دې بده وساته تر دغه بیا بد شی په بدن کې نسته. نو که ته د دې محافظ یې دا به ستا محافظ وي او که ته د دې په اړه دارنګه رایه ولرې چې خرابه یې نو ستا ژوند به خراب وي. نو دارنګه خبرې ورسره تړل شوي دي، خلکو ته یې نصیحتونه کړي دي، بیخي ډېر نصیحتونه یې کړي دي. د ده زوی چې دی انم نومېږي د دغه په اړه چې د ده نصیحتونه دي، ویل کیږي چې یو زمانه کې دا رایه هم شته د ده په اړه چې ده د درزیتوب کار کاوی. ځینې وایي چې وزې یې کتلې. یو ځای په یو محفل کې ناست دی په عربو کې، نو دا خبرې روانې دي. ځینې چې وایي دی د مصر و، نو دی وایي چې دا حکمت و دانایي خبرې کوي. یو سړی ورته په څنګ سو چې ما تا یو وخت پر یوه ځای وزې نه کتلې، ته بیا څنګه داسې ښه مېړه درځه جوړ سوی دی، ګسه ده نصیحتونه شروع کړي دي. نو ده ورته ویلي چې بالکل ما تا وزې کتلې، په دغه ځای کې مو کتلې، دغه نقشه ده او زه هغه سړی یم، خو ما دا کار کړی دی چې ما د خولې حفاظت کړی دی، د سترګو مه کړی دی، د لاس غمه کړی دی او د الله تعالی احکام چې دي دا مو منلي دي. ما یو داسې کار نه دی کړی چې زما رب پر ناراضه کړي او هغه ماته په زړه کې دننه داسې حکمت را په برخه کړی دی چې زه غږیږم کې ته واورې په تا به ما سر وکړي، ته به ما هغه رنګه جوړ سي. نو ویل کیږي چې د زر کاله عمر تیر کړی. په زر کاله عمر کې د لقمان حکیم څلور زره نبیانو سره لیده کاته سوي دي چې په دا زر کاله کې راغلي وو. نو ده ویلي دي چې له دا زرو کلو عمر څخه یا دا زر کاله عمر څخه له دا څلور زره نبیانو څخه ما اته خبرې زده کړي دي. په هغه اته خبرو کې دی وایي چې د عبادت په وخت به د زړه حفاظت کوي، یعنی په بل شي کې د چورت نه یې بند دا کار به کوي. او بل دی وایي وایي د خوراک په وخت به د حلق حفاظت کوي، څه مطلب چې حرام او ناروا تر غاړو نه کېتر. او دغه رنګه وایي وایي د بل په کور چې دننه وتې درېمه خبرې ده د سترګو حفاظت به کوي، دورې دورې به نه ګوري. څلورمه سیده وایي په محفل کې چې ناست یې د ژبې حفاظت به کوي، هغه ګسه د پاوزه کې مو خپل مالک ته راوړي. نو دا یې څلورم د حکمت خبره. دی وایي ما له څلور زره نبیانو څخه دغه اته خبرې مشترک زده کړي دي. او پنځمه خبره دا کړې ده چې الله تعالی به همیشه یاد یې او مرګ به همیشه یاد یې او نیکیان چې دله چا سره کولې دا به نه یاد یې، هیره یې بې. او د بل ظلم چې پر تا کېدی دا به هم نه یاد یې، دا به هیره یې. نو دارنګه دا سړی چې دی دغه اته خبرې ډېرې کامن دي. نو دی د قرآن پاک په یو آیت کې چې اتلسم آیت دی د لقمان سورت لقمان، الله تعالی فرمایي د قرآن په آیت کې چې ته له خلو څخه داسې په کبر باندې مخ مه ګرځوه
او په مزکه باندې داس کوش کوش مگر زه زکه چې الله تعالی چې دوی کبرجن او کاژه روان خلق نه خوږي چې په چا کې لوی پیدا شي. دا د قران آیت دی. د یو فروټ په باره کې لیکل شوی دی و یو یار دوست باندې ډیر ګران و غل د سره ډیر شم کول هر وخت ناست ولاړ او ډیر ګډ ډوړی سره خوړلی وي. یو وخت هغه یو فروټ ورته راوړی دی نو دوی په لګیا دی ډیر په خوند یې خوري. کله چې یار هم څه ځینې پرې کړی د خولې ته اچولی دغه یو خوند هم نشته. ودت یې داسې کتلی دي چې تا ول دا خو دوی په خوند یې خوري زما خوله دلې اوبهکه او دلته د عایشي یو خوند هم نشته. نو ده ول یا خوند یې ستا ته نه په پوهېږي چې دا فروټ ختم شو په دواړو. بیا ده ورته وویل چې ما په دا وجه دا نه ویل چې دا ستا له لاسه ما ډېر شیان خواږه خوړلي. نن خو ستا خو یو کسور نشته، ستا اخلاص هغه رنګه خوږ دی. نن په دا میوه کې خوږوالی نشته، نو زه په تا باندې یو الزام نه لګوم. لیازه زه ستا د احسان تر سایه لاندې یم، ستا زړه مه نه بداوئ. نو ته هم دغه رنګه کوه کم. دا د ګورې دا د حکمت خبرې، دا د پوهې خبرې. له دغو دی ډک سړی و. ته د چا زړه مه بدوه که چا له تا سره ښه کړي وو او په دا رنګه موقع چې د یو معمولي غلطي وسوه او ته د هغه بیا هر څه راپورته کې او هر څه بس هغه هیر کې. دا خبرې چې دي دا به نه کوې. د ده په اړه ویل کېږي دوی وایي ما عقل له بې عقل زده کړی ښه دا خبرې چې دي په خبرو کې ما ډېر نصیحت له پټې خولې زده کړی دي چې نه غږېږي سړی. دی وایي زه چې هر کله غږېدلی یم ما په غږېدو پسې ارمان کړی دی او هر کله چې پټه خوله پاته سوی یم ما هېڅکله هم په ژوند کې بیا په پټه خوله پسې ارمان نه دی کړی. دی وایي عقل چې مله بې عقلو زده کوئ داسې مې زده کوئ چې دوی به کوم کار کوئ هغه ما نه کوئ. نو غرض دا چې دا حبشي غلام یاد شوی دی، مصری یاد شوی دی، سوډانی یاد شوی دی، په رنګ تور سړی یاد شوی دی، په قد کوچنی سړی یاد شوی دی، لوی سوړان چې لري هغه خلک له هغو خلکو څخه یاد شوی دی. دغه رنګ هم ویل کېږي چې لقمان چې هغه د هود په دها په قوم کې یا قوم هاد زخه و هغه بل سړی و دا بل سړی و او دوی د بني اسرایلو قاضي یاد شوی دی. نو ځینو هغه د ابراهیم علیه السلام په درېیم نیکه باندې ګډ یاد کړی دی. نو دا رنګه داسې وایي چې کله هم ته وږی سړی وینې او په دا دې لاس بر وي چې د ده لوږه ورختمولی شي بیا دا سړی وږی مه ایله کوه. او که هر کله تا یو څوک مجبوره ولیدی او د هغه خبرې دې واورېدې او د هغه په مجبورۍ دې لاس بر وي نو هغه مجبوري ته مه پرېږده. دا کار کو په دنیا کې د کریکټر د ښه کولو دوی وایي چې دغه لارې دي او دا د الله تعالی ډېرې خوښېږي. او زه چې څونې ما قرآن لوستی دی او څونې مې د ده په ژوندلیک باندې کار لرلی دی بس په ده کې د دانایي او د حکمت خبرې هم دغه دي. زه به د ده هغه د نصیحتونو له لارې او د کارکردګۍ له لارې ځینې وایي چې دا ګسه طبابت یې کاوه، حکمت یې دغه و چې د ناجوړانو علاج به کاوی. دغه په د ده په دواو کې ډېر اثر و. دا خبرې هم چې تړل شوي دي راغلي دي په خبرو کې. نو د ده چې کوم علاجونه و هغه چې په بل چا کول هغسې به نه کول. ده چې به کول د هغه به ډېر اثر درلودی. دا سړی دونې مشهوره شوی په عربو کې صحیفه لقمان د ده نصیحتونو ته یې باقاعده یو کتابي رنګ ورکړی و. دا به دوی د یو مقدس کتاب په توګه له ځانه سره ګرځاو او د هغه په یوه یوه خبره باندې بې عمل کولی. غرض دا چې د لقمان حکیم ذکر چې دی دا په قرآن پاک راغلی دی د یو ښه کردار په توګه، د یو ښه سړي په توګه او ولي الله زموږ اکثر علماو یاد کړی دی. نو که خدای کول که ژوند وي زه به د ده نصیحتونه چې دي هغه جلا درسره شریکومه. زر کاله ژوند یې تیر کړی دی په دا کې د بیخي ډېرو نبیانو سره لیده کاته سوي دي. صرفن نومي سیمه ورته وایي رمله ته نږدې ده، دلته وایي د ده قبر دی. او دا داسې سیمه ده چې دا ادره ده چې په دا کې اویا نبیان نور هم پټ دي. نو د ده قبر هم په دا کې دي خلک عقیدت او احترام ته زیارت ته ورځي.